અમીર બાબા તાસ તમારે ચેર કરાડે હું માસી માં દખપર મોરો પલાર તા ડૂબે તાસ તમારે ચેર કરાડે તાસ તમારે નરાશે Кач. Мабал дистан дира го пеем ка пеем си да се рака пари неко. हेलो हाँ बबरका संगे खे ठीक था सर तेरा रोमांस इससे जब अच्छे से बचान को लो खान को सब एयरपोर्ट तो दरोले आई बता रहा हूँ ठीक था ओके डाला पामा अलग खान को ला जी क्या कहे जी सब तो जंगल एयरपोर्ट तो और से बबरकता ये रखना क्या कहे जी जगह बदल शो माँ तासो टोलम बदल शुई ओगरा देतो ओगरा तासो माँ मोटे शुआ धूम माँ होता क्या उस धूम रहा शुआ हाँ सब बच्चे तो दमो ओगरा सर इन्हें तो रोड ना चियो रोटे रोड़ा हाँ सब माँ वो काला था पकड़ी पसे उतार पराठों पसे अरमानी दिल फिर दी उन्हें मज़ा खट देर शे फ्रम वो तो बाका पकी है ना कुछ मैंने रुके अब तो जा उठे नहीं दर पूरा यार जा वो घूम तक पूछ तो बुला दे रहा है अच्छे दिन आज ले दक्कली मशरानों और कशरानों दे जरगे दा मुश्तरक फैसलाओं का जिदा कम मालक का जिने द को नो तख्ती दागी सजा सिर्फ मार्ग दे दी बांधे दा जुर्म साबित शिवे दे लिहाजा दे द पारा जरगे दा फैसलाओं का जिदी तब सजा मिलावी दी तब सजा द दे कोर वाला पखपल अवर दे कली मशरानों और कशरानों
زما په مشره کې دا زما خري فیصله و نن نه پس زخپل مشری حبیب الله خان ته حواله کوم زه د الله دا شکر ادا کوم چې تر ننه پورې ما دا ذمواري په ښه طریقه سنبال کړی شو او تمه لرم چې د کلي نوي مشران د دې علاقې د قانون او د رسم و رواج په حق سره به فیصلې کوي ستاسو ډېره مننه مورې اخر دا رسمونه رواجونه به کله ختمېږي مونږ کله به د جهالت تیارونه بهر راوځو بچی څوک وو دا د دې علاقې دستور دی په چا کې دومره جرأت نشته زویا چې دا قانون او دستور بدل کړي خو مورې تر کومه اخر تر کومه پورې به دا غریب او معصومه خلک د رسمونو رواجونو په دار خېږي اخر تر کومه دا سم څه نه خبره نه دا زموږ د پیدا کېدونو مخکې دا رسمونو رواجونه را روان دي دې رسمونو رواجونو باندې باور دي شو بابا زه دې رسمونو رواجونو خلاف نه یم بلکې زه خو د هغې سزا خلاف یم چې کوم تاسو هغه جینې او غالب ته ورکړه آخر د مرګ نه علاوه هم د دې خبرې څه حال کې نه شو ښه نو اوس د کلي مشرانو ته به دا کار کوې زه تا نه دا تپوس کوم چې ویشتو نه بغیر د دې مسلې نور څه حال کېدای شو بابا زمنم چې علي کوجینې غلط کار تاسو به د هغې نکاح کړې وه هی به مو پولیس ته حواله کړې وه جرمانه کړې به مو خو ویشتی به مو نه بابا ویشتی به مو نه بس دې به وکړه بس اوس په دې کړه زه ستا نورې خبرې نه وم ټیک شوه بابا ما ورته نورې خبرې خو ما ته وکړه ته یو سوال ځواب راکړه سباګ تاسو زوی سره داسې وشي او خلک تاسو ته وایي چې خپل زوی وله نو تاسو به څه کوئ چې بیا دا خبره د خولې نه ونه باسي ته زما زوی د خان سالار خان زوی ستا په رګونو کې زما وینه ګرځي او زما وینه تومره غلطه پاتې شي خسي تا سما یو سوین دی یو با تی ما دا لانا تیر پا دواگانو با دی غصه دی با بازارونو با دی میں حاضر ہے کری با دربارو میں ساده یا بڑو لی دی حقی نپس تی با تخلی را کری با ما ما نفتر سکر تکلا دسان نلل گرا و پل من تنو لے گلا چه تی ندی ما حالا نلل پل من کلوشی خدا تن دې ماته دا خبرې کوي اوچ وا
ख्याल रखना चिकू मजार बांधे बाबा जर लाना खपा नहीं शाही सॉरी खपा नहीं शाही खैर दे इस खबर है ना दीदी आधे ना होता कि आप राजा चीज़ों सब आसिम पदे टाइम प्यारा जी जा बचे पठो तो रहा दाखा तो तमकू फसल दे खुश हो गए बाबा डेरा मुझे बस में दापटी हुआ अपन कले उन्हीं दे दो असर आने चले आओ बचे पुल कले पुल के लिए कर बाबा तासु है तासु चल चले वे बचे से हमारे डेरा अरमान दे चिस्ता फसल दवा दे सिर ऊपर जिम्मा लग जान खान तो आगे नहीं आगे नहीं सगा पादा आगे नहीं गुस्सा होता अपरा मुशर्रा ना میره خبری بگه سم بودی که و آبا برکش نه اون بارک دش اون بارک بارک دشش نه اون بارک بابا زلا واده نکل وارم ایلا خوم اخپل تعلیم و گمل کن زو وارم زو پیلا نوکری و لطوم پیلا خوبان دو دره گم اگه نه پس پس واده باره که سوچ کن بچی دادا نوکر سوچو بر دادان رو جداد دادا چند دستا دی بچی زماتی یو بچه ای تا تا نوکر روز رو تو نمیشتا بس بچه زما یو ارمان بوده کن زدا خوارم چه زما در کوف و خوندی که زما نسی نسی من در چیش دیو تا زما بوده
ಅದ ಕೇ ಪೂಕೇ ಖಬರಿಂದ ನಹೇ ರೇಷ್ಮೆ ಅಸಿ ಇಲ್ಲದ ಪೋಸ್ಟರ್ ನೌಕಂ ಮಾರುಜಿ ಸ್ಟಾಸ ನಮ್ ಸರಿ ಜಿ ಜವಾನ ಬಬ್ರಿತ್ತೆ ಜಿ ದೇಖಲಿ ಲೇಕಿನ ವೆರಿ ಶಿ ಇಸ್ ಇಂಗ್ಲೆಂಡ್ ಅಲ್ಲಿ ತಾಸು ನಮ್ ಸರಿ ನು ಜಮಾನು ನಾ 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 ದಾವದರ್ತ ಸಪಾವೆ ಅವಲ್ತರೆ ದರ್ತವೆ शर्त दीचे नंबर रखड़ी श्री सबा दस मस बारा से जबर आजा सकच मादा बाबा जी को मसाद बिजनेस में मदखत मुखड़ा और सबा दरे मौरेजा असे यो खबर है तब तासो देर हुए बिल्कुल दे खबरे बशा हाँ तेरे कत्ता माता डेल पगोर कतले हो? तो तब उस दिन को जी बाबा जी बाजार वाले तासो समझता होंगे। हाँ, ताते वाली है। हम माता दासी खतारी, जी हम अनाथ पुरे के दो वाला था। खो, दारा तो वही जी। बस बस, मरे टूल तब उसे ना बयोजे के, नौरे खबरी बस सबा को। ओके, बाय। समुंग दचम हलका सनम सनम हलका जनाब नंदी रातलो के ना वक्त आओ शिकार में मानम जरूरी कार ना तास न जरूरी कोई शिकार नहीं थे तास तेरे खबर खोल बा कल मैं माता सुनी तेरे जमाश पे खूब आने शिवे जमाज रे सुकून पे पितर के शिवे तासो रिश्ते आवाए असे तासो नामा सदा असे देर उखियार ने उस खैर समा नामा गुलसान है रा सदा जलाल खान खूर और अकबर खान भी खुदा रा तो आया चितमा सर को रिश्ते हम लगे और कना
اسی کیم پاسی را سرکی نا گل سانگی نا زیو پختون سڑے پختون سڑے کلم پردے تو سر سر ٹائم پاسی نکی ستا سر زڑا نمی نکو زبا ستاڑو لے خبال کول تر آوالا خزا نوری خبریو کو فون بانے کو نزم خا خوشحال آؤ کہ نن سے ڈیر خوشحال نن سے تاکہ اور راس خبر کل ہوا خود تو مت داو ہے چے اگا مور نہیں چلتا مور کو میں خلق کر تے لے دا ستا درستی دا پارا مور کو میں اصلے ونے دا مایو جی نے کھ خوشی دا اس اگے سر وا دا کل ہوا تو تو ما دا خبر بابا و امی ہو نہ سے اخو بوشی خدا را تو وے چ جینے دسو او تے کمی کورا نے نہ دا خوری دغینم گل سانگا دا ادا اکبر خان لور بودی جلال خان خور دا اس زم دا خبرہ جان گل خان گل تو کا مکہ عثمانی او زیشی کا نا زب تالر سالار خان دلو رشتہ انہ بارا ولی تا تا پتہ نشتا چی اگر سر زمو زارا دشمنی تیرا شوی دا خوب آنا حق دشمنی حق دشمنی ختم شوی دا ما سر باس مکہ دشمنی خو ختم شوا خدا آگے اگر تاو اسم زماسی نسو زی نو بابا داس تاسو آخری فیصلہ دا آو داسم آخری فیصلہ دا خزی پوئی کا دے پوئی کا سویاب تجھر تر آوان شوئی بس تے مورے مور میں پدے کور کے دازرن لگی زیو سور و ظلم خار تزن دخلے پاما سویاب خبرہ ہم ہو رہ گنا گلالی ما خپل پلار سره خبر وکړه دا ما ته ډیره ګرانه غوندې ښکاري زه تا ته ډیر زیات ملامت یم تا خو په دې خبره باندې ځان خلاص کړو خو زه خپل زړه سره څه وکړم ډیر بد دې راسره وکړل زه خو یم چې تم زما په شان په زړه باندې د صبر کاڼې کېد ولې چې زما او ستا یو کېدل ډیره ګرانه خبره ده زه ته کور ته لاړه شه او زم د دې کلي نه ډېر لرې ځم واه خلک مینه کې کمی کمی قربانیانې ورکوي او ته ما په منځ میدان کې پرېږدې بس زه ستا سره نور مخکې قدم نشم اخیستی ځکه چې تا ته د خپل کلي د قانون او د دستور پته ده د خدای په امان مونگ شر میں سمونگ دیزت جنازہ دے اختا تو جلال خان سر ملاوے گی کاکا جی سمان خبر خو ہو رہا کنا نیمستا کاکا جی نیمستا کاکا جی تا سر خوبا سر کور کے گورا ہوں خو سمان چی غسوان سر ملو سم اکبر خان چگی موا وای سل راغلے ورشو سوی درا بخر کا چنن ورتا دا پتو لگی چې دا بلی ست سره لوب کولو والا سان جامی دا تماچه زما زوی پسې نه بلې میرے پسې اوسا
زمان زوی ستاسو عزت سره نه بلکې ستاسو ویرا زمونږ عزت سره لوبې کوي اکبر خانا خلی لبای لگوا کورکی چگه موا ستار ویرک ده کمسل خاندان نه نوی اغی بدا سی کمسل کارونه نکول اکبر خانا قیامت راشی قیامت ببرک که زمون کور والا زمون په وعده راضی نه شو نو بیا تاسې اس قلم نشی کېدی مونږ به یو بل نه قلم نه جدا کیږو دا ما تا سره لاس دی زما دیم ستا په سر قسم دی که زه د وعده سره جوړا چوم نو ستا د نامې به چوم ښه سوچ پرې وکړه ګوره ځکه چې په دې لاره کې ډېر لوی لوی طوفانونه راځي سدا هر طوفان مقابلے تیار ہے
راز بیان نیو وادو چې دې مونږه مرګ په میو زیری دې مونږه چون په ورفایګه ستا سره نه زما د دې سره کار دی ولې کم اصل بې حیا ستا دا جرت چې تو زما د عزت جنازه وباسې زړه خو مې غواړې چې د دې تماچې دا ټولې ګولۍ ستا په دې سینه کې خښې کړم د خپل عزت غم دی راسره خلک به وایي چې د خپلې خور سره یې نیولې وو یوه خبره مې واوره چې هندې دپاره چې غلطي چرې ونه کې کني بیا به ما سره د خپل عزت هم غم نه وي پوه شوې بیا تم زما خبره غور سره واوره ګل څانګه زما مینه ده دنیا یو طاقت هم زما مینه مانه نشي جدا کولی ناشتے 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 ناش
محکمہ تو وہ ہے آخر سے سو کم گورا زما پا جندو تو بل چاڑو لے کے نشکے ناستے تا تا پوسو ستا نکو جو اس پاکھر کے گسا تو خواہ لکے ہر سکو لشے خوبا تم لارو خایا جس سو کم سو کم آ سو کم سو کم تو بے باورا کچھ سنگی دے خبریوں یو لارتا بل سرا بلے سما تم بل کیوں رہے دلی نند دنیا یو طاقتم زمان لارا نشی سارو لے اغواش زمان دے لارینا چپ قسمی جس داستا ولیت دے دا پختلخوا دا پختلخوا دل تستا غور کے دا سڑی انچام مرگ دے مرگ مرگ جون دے اللہ پلاس کے دے سان نا فیرون مجھوڑا وئی اغواشی زمان دے لارینا دب لار شی دل تارا بالکل بلار شی زما پمر وی بزی دل تارا کستاپا مرگی تو کستاپا چون سوکی تو سوکی تو جس منگ منزل راجی ویا زمان مثال لکا دباز دے زہر وقت بہاواگانو کیا لزم
مارا تو آیا چه تسو کے زبد داس پزم کرا گزار کم چه سوک بدی وزرین پیدا نکی وزرین نا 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 خبر مکوا کما پورا کول ہے نشے بس آدھا الفاظوں کے درتا وائم چیدی جی نے دے علی کلیر اپریدا دکار سو کے خدا دشمنی بتاتا دیرا گرانا پلزی دیرا گرانا بدے خبروں میں میں آراوا دا زمونگا علاقہ دا دی دی حفاظت زمونگا فرض دے نبیا ٹک دا دیکھ بل فرض پورا کوا زبخ بل خبردار ہم رضور ورزان نمہ جوڑاوا کمونگ پا علاقہ کے ملاڑے او کمونگ دستر کی مروبا سے بخ بل عزت دے پکاری بہیا کے دے دینا رکشا ٹک دا لڑ با شام گوربا کی سوا اللہ بخیر کی جتر مکر بچو بورا بچے تو ہم مجبور گرے تو ہوگا ہوگا بجا گرو ہوگا بنا مل رضا کا رضا والا بچے دس پل کور ہوگا سلما سلما بچے بابا دس ہوگ دی بچے دا زمون مل مانر آگے دی نن نفس بداتا سرا پدے کور کے لکھر بھول کن تو سی یوزن بیاد دی علاقے قانون مات کرے پرتو چارکو گنے نی پیدا شوی تراغی دا جرگار دوانو پری کیمولا تڑر بندے حکم ورکے علکو جنے را پیدا کول دا دا جنے را پورو علو دی مواری دا ترکم چی علکو جنے نی را پیدا شوی تراغی با دا علک پورو علا دا کلینا بہر نو دی دا دا جرگی حکم دی خبریں مکاؤ اور سماؤ کائنا
افسوس خبره ده جلال خانه ستا خور خو منگ پا دی کلی که چا تا دسترگو لگولو قابل پاتی نکرو ام زمنگ دی زد جنازه او ویستا خو کتا تا دخبل شرم تا پوس نشی کولی نسی کولی شم سی کولی شم دی شرم تا پوس چپ تی نورا چپ چی بنا خبرو لگی اگه دا اسمان پا سر کی او که دا زمان کی پتر کی اپا سرا پیدا کم زبا رام باری ناسیم نا دینا ورن ها سما پا دی زبان دی پا دی زبان دی می اوغ بلی گی ہو نمی زبا بس نا دینا ور خانو بیا اگی خی چردم شی پتی دی زبا اگی دوانو لا او دا سلار خان پورا خاندان با داس سزا ورکو داس سزا چی را دون کی نسل نبین احساتی ہلو سلام علیکم سالار خان وعلیکم السلام تصو سالار خان زده کوس کرینا شیرخان خبری کن آه های شیرخان ورسن که تلیفون سالار خان ستا زوی ببرک خان او اگه جنه ما سر دی او دیر پا حفاظت کی دی شیرخان ستا منم چیزا ما زوی را کم کرتیا کرد خود دا سوکا چیتا آگی تر من آوار گیا نور خبر مزتا سر بیا پخلو تا سویس فکر مکوی سالار خان بس دا خاطر جمع ساتی ستاسو پا ویبرانا سو دا گل گزارو مونے کی دیر بربانی شیر خانا دیر بربانی زبستا دا احسان دونو مونے ایر بک دا احسان خبرانا دا خان احسان نو خطاسو پا مابانی کری دی او بیا ببرک یواز استاسو نا شماؤن زوی دی ترسو پوری چیز جوان دیم ستاسو ویتا حس نقصان دا شیر سے دی زندہ باد شیر خانہ زندہ باد السلام علیکم خزر اسلام کا اسلام بچی دیر محفوظ لاسون پر یا اللہ ستا شکر دے تا اپنی اقبل ہے چو امان کے مساتے شیر خانه ها؟ آو شیر خان زیم وای ملما سه خدمت دیو کم شیر خانه زده برکلی جلال خانم
او ستا سره زما یو امانت دی زما امانت ما ته ولکه زه دې پیژنم جلال خان ډېر ښه دې پیژنم خو دا خیال به یې د خپل نه وباسي چې زه به ستا امانت تا ته واپس کړم ځکه چې زمونږ د علاقې خپل رسم رواجونه دي ستا د علاقې رسم و رواج په خپل ځای باندې دا زما د عزت مسله ده مال زما دشمن راکا جلال خانه دشمن ستا دی زمونږ نه خو دا زمونږ پښتو ده چې زمونږ دشمن هم زمونږ میلمه شي نو د هغې حفاظت مونږ په خپلې وینو کوو په خپلې وینو د وینې او د پښتو خبرې مونږ ته مخایه ځوانه صرف دا راته ووایه چې دوی کوم کار کړی دی نو دا د پښتو دی منم چې هغې د پښتو کار نه دی کړی دا زمونږ مجبوري ده چې مونږ هغه تاسو ته نشو اواله کولی ټیک ده شیرخانه ښه سوچ پرې وکړه زه به سبا هم دا ټایم دلته بیا راځم خبر دی چې زما دشمن ښه په رضا باندې مال راکړي کنې زور چرته تللی نه دی جلال خانه ته د خپل کلي خانې د دې کلي نه دلته به د زور خبرې نه کوې سبا به ګورو که زور در کوي تو دشمن دې بیا پوزه سبا نه تیمور نکاح ده او ستا سره زما خبر وشوې زمونږ د دواړو دا خواهش دی چې تیمور سره سره ستا نکاح وتړم کاکا څه چې تاسو ما دپاره کوې زه به دې احسان ټول عمر کې ببرکه بچی تم ما ته تیمور نه کم نه او دا څه چې زه کوم دا زما فرض دی خو یو خبره مې یاد ساته بچی سبا چې څنګه ستا نکاح وشي تاسو به ښار ته ځئ ولې چې دا ستا د پلار حکم دی باقي ټول انتظام هغې هلته کړی دی تیمورا تا تره ډېر ښه انسان دی او ببریکا زما تره ماته د سکه پلار نه زیاته مینه ورکړې خپل لور رشته یې ما ته راکړه قبول دغامی دعا کی قبول
بچے یو نصیحت میں یاد ساتا چپ برق تازی مواری دا ہار کے بعد دخیال ترا کے پورے ساتھی چی دیکھ پل منزل تدی رسی دلے دی وزی بچو دی خدا تیرا ساتھا کچی تیرا ساتھا ببرگا دی بچہ دی اللہ بلشا بپے پامان جلال خانہ نازا تم ستا انتظار میں کولو شیر خانہ سما دا مولت و ختم شو اوس اوس مالا زما دشمن راکوا نا جلال خانہ نا بیو پختونم زما پختو پوری با خندا بلکل نکے پختون خو پخپل ملما تخپل سر نم تیر وی ما تا پرونم پوی کرای وی شیر خانا ما تا با پختو نخی سرپ دارا تا ویا چی آغا توانا سما پا والا کیاو کنا جلالا دا خبر بای دخپل زرنو باسی ما تا تا پرونم انکار کرو او ننم در تا انکار کوم لگ سات مخ کے ماں غی دل تنولے گل دنرے گرد اور پسے دادا بچے Let's go!
خبرې کا جلال زما تر وښتو یار تیمورا دا زما په وجه څه ستا مجرم یم څه ستا ګنهګار یم دا بابریکا نه زما تر ځان ویلو خپله پښتو یې وګټله زه په خپل تره فخر کوم بابریکا فخر کوم تیمورا تا چې کومه قرباني ما سره وکړه تاسې خو بس خپل رور سره ونو کي ته داسې وکړه چې ته کلي ته واپس لاړ شه دا زړه به یوازې نه بابریکا نه ما خپل تره سره دا لوس کړی دي چې زه به ستا حفاظت کوم زه به تا باندې خپل ځان هم قربان کړم خو تا به کله تکلیف ته ورنه کړم خو بس افسوس ستا دی چې ما خپل تره جنازه مچته نه کړه بابریکا هغه ما صرف تره نه زما پلارم وو هغه نه بغیر د دنیا کې ما هیڅوک نه وو بابریکا هیڅوک نه وو داسې مو وایه زیم زیم مور بیبی به هیس فکر ما کوا دیر زر بزاغ دوانا ستا مخاما خود رو ویم چاچی ده تانا سیاده ورده زمانگ بینا خود کی گی دیر زر به ستا پا دیخبو کی را گزاروم دیر زر ما پا تش خبرو ما گولوی بس ما لاغ دوان راولا چی پا دک میدان کی ادرو پا تا گولو باران پیوکم تا غم مکوه چاچی دا ارمان بم دې ډېر زر پوره شي ډېر زر د سالار خان زوی زما عزت ته لاس را چولې دی زما عزت ته لاس زه به د سالار خان اوچته شمله په خپلو خپو کې راغورځوم په خپلو خپو کې ته هېڅ غم مه کوه مور بیبي هغه دوانو نه ما داسې جالونه چاپېره کړی دی چې ډېر زر به هغه دواړه په دې جال کې راګیر شي زیم کنه تاسو
زبد کاکا جی کا دلانونا تا سے پتا نخلم تا سے پتا کہ تو دنیا بھی یاد ساتھی نا تو بنا سی نہ کہ کو بتا سے چلو شو نہ سما بس سکے گی نا سر نینے نا ماں باندھ دے خپل کاکا جی بدل کرس دے زبد راز پورے پارام کی ننما تر سو پورے چی ماں دے اگر بدل نہیں رشتے مالو ډیر مخه خو زما زوی وخت لور زوی لور زوی خاله داسې کار کوو چې ټوس کوو ٹھیک شو किस्मत खबर किस्मत बताओ हो बबरे का कल ना कल निकास लो तेरी रहेगी वही रहेगी जिंदा से रहें खान सब एम का खुदे में का समारोह ला मुंह पर गोतू बड़ा लो ना मुझसे बस सामल गए वही बर नहीं रहेगी सब कुछ बोल सांगे तुमुंगा जुन पर म्यूजिक तुमुंगा मर पर म्यूजिक रिश्ते हमें रिश्ते हमें बस हरमान दा को چې مور بابا خور نه ما سره مې لاړ دي شي نه زه یې سره مې لاړ دي شي آی دا ما له هغه ډېر خبر دي الله دې هغه ورځ راوړي چې مور ستا د بابا په کور کې خان دو خوشحالي د ببر پلارا बिल्कुल سبب خپل حکومت دی کړی ورته څومره په دستي بل چې څه د خپل سپور ده وړه وړه لاس کې مش کول هر سبا د سي سبا د کور پوری کې به چې سړي عمر نه تړي خو زه تزرما خفا کوا तारु मामा का जरूर पूरा कीगी सलिंगो समझे हम वसे यो ना यो रस जरूर पति कोता रसी वसे जो तो बहुत सलाम मात पता चिता सब लिख दुनिया सुनू से बच्चे कभी कभी की पूरी चले बैठ पूरी دواگانو کی دیرہ سر بھی قسم دواگانی بخدے پاک ضرور قبلے قسم آرو بدے کورت ضرور راضی بابا ضرور راضی بچی خدا دے کی چیز تاسو دواگانی قبل شی اس زمان سے تکلی دا خیر خیریت سر شی خیریت سر شی خیستے پما گران بچیا پتھرا غنڈے دا زما سر گریوان بچیا پا
ګران قربان بچیا ګران پما ګران بچیا قربان قربان بچیا ګران پما ګران بچیا زمات ګل پشان خيسته پما ګران بچیا پترا غوند د زما سر ګریوان بچیا تان قربان بچیا ګران پما ګران بچیا تان قربان بچیا ګران پما ګران بچیا بچیا ستا مسا کے زما سا غڑی گی سر کے دزڑت پر ہرنو میں پتا غڑی گی تخو زما تجو بلگڑ پدر دے دو کیوں سے سنگ چستور پا اسمان کے دو سبا غڑی گی پتا مین یم تا نظار تا نا قربان بچیا پتا را غن دے دا زما سر گریوان بچیا تان قربان بچیا گران اپما گران بچیا تان قربان بچیا گران اپما گران بچیا ستا مینا پوینود زڑگی کڑے دا تاسر مینا میں دا گلو دا سپرلی کڑے دا جون تمی جون اوزار دان ویلے ندے گلا بس رو لمبو کے میں دا خپلا زندگی کڑے دا ستا دا ارمان نمی لگے شہر ارمان بچیا پترا غند دا زما سر گریوان بچیا تان قربان بچیا گران پما گران بچیا قربان قربان بچیا گران پما گران بچیا تجوان لو یا سرمایا دا زمان پتا پورا دا دنیم گڑی جوان کی صدا زمان تان قربان شد فطرت تا خلا گان بچے تا خندہ گان استانا زنا خزان دا زمان تان بغیر میں یو لحظان شی گزران بچیا پترا غند دے دا زما سر گریوان بچیا تان قربان بچیا گران اپما گران بچیا قربان قربان بچیا گران اپما گران بچیا بچیا ستا تمینے لے بنے یمز پیو نظر باندے دے مڑ پا بل جون دے یمز سما بسمل کندر کندر زڑ گے آباد دے پتا تانا بغیر دخپل تانا ہم پردے یمز چرے میں ہم ویلے ندے زان تزان بچیا
پتارا غنڈ دا زما سر گریوان بچیا تان قربان بچیا گران اپ ما گران بچیا قربان قربان بچیا گران اپ ما گران بچیا فطرت تے خون انبت زمانہ مخناڑے یوزل خودی جن کی بینوا کڑے ماں اس میں سر نہ ضرور دمینی لپٹم در کول غاڑے و ظالما اخوس خزو خاوندی خودی پاپر تے گل پشان تے لور ور کڑے دا او تی اسم نہ ماپ کے کل کسرا راغلے س دل تکی ضرور دے جن خیرا غفتول راغلے س تا تے منت کوم جئی ماپ کا ای خپل زندگی تے پرے دا س تا تے منت کوم پختو پورے خندا کرے دا معافی نا مرکا بل دی مرکا مورا که زما پرورو زما پور اندارو او زما پور ری چا د گل گزار مکو نو زبی پسینه کی گولے سڑے تم گولے چپ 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 اترگا پکلو وګونو زما یو خبر اورا من خود خاطر شو چی بیا پا دی دوسر قدم کینه دی زکا چی سلر خان دا پور میگی هم پا ما بدلگی لارا شا دلتنا لارا شا چل ستانه تپوس کوم چرته ته لګي بابا سو وزلا خان مور له ورغلو سو دم کې سر پاتو هغه نه خالص خلک تم دې سوچ نه کو چې ته سمال دشمنانو کرځې نه سمال با پر ځدی باندې ساوځي سو بهر سو پويګم بابا خوشحالی واڑم بابا خوشحالی واڑم ماں تخبلی ستو تو خیرات شملا طول عمر اچھتا ساتھ لیتا زبر اخبل اسی مر قبول کم خودر خاندان میرے صاحبوں نے کم ما ته زما د سويس ژوند په خیرات کې نه دی پکار نن خو دې تاسو حرکت وکړو خو
دوباره داسې حرکتو نشي پوشي
کې کېنئ او لاسونو کې بنګړې واچوئ. کلونه تیر شو او ستاسو مې یوه خبره ده چې را پیدا به شي. که تاسو خپل او زما عزت سرته نه شئ رسولی نو ما نه جواب راکړئ، زه به څه بل بندوبست وکړم. مورې، که شل کاله نور هم تیر شي که نه، خو زما نه به زما دشمن هېر نه شي. بس ما له د یوې هفتې مولت نور راکړه، د یوې هفتې. قسمت یې ډېر ښه دی چاچی، چې بار بار مخې له راځي او رانه بچ کېږي. خو بس نور به رانه ژوندي ونه ګرځي. بس په نورو خبرو نه پوهېږم، یو هفته مولت نور درکوم. درکومه چې هغوی ژوندي ګرځي نو ژوند به ما له خو نه راکوي. ما ده زمینې نور د هغې ژوند ته دلته خطره ده. ما د ببریک پلار سره په فون خبرې وشوې، هغه ټول بندوبست کړی دی. بس سبا نه بل سبا یا غی فلایت ته لندن ته. ډېر په دې خپل ژوند باندې کړولی یم. بس نور ستاسو آزادي خطر. څوک دې مونږ آزادي ختمولو والا؟ اخواشه دې مونږ لارې نه اخواشه. د دې خبرې جواب به مې ده. ډېر خطر کړی و ببرکا، خو زما مجبوري دا ده چې زه به تاسو دواړه خپل کلي ته ژوندي بوزم. ژوندي اخري ځل دلته وایم، زمونږ لارې نه اخواشه. تاسو به اوس په خپله لاره نه سما پلاره باندې بسه، سما پلاره. سما په خیال چې ته زما په خبره نه پوهېږې. ملامت یم رورا، څومره سره وفا ونه کړه. ما ته حفاظت ونه کړې شروع را
माफ का बरगा ते سالار خان دست کوا بابا ستا تا وقفو پریان تا تا منت کم زما بابا مولا بابا مولا تا تا منت کم بابا ستا تا وقفو پریان زما بابا مولا زما بابا مولا کاکا زما مامی مولا کاکا زما مامی مولا تا تا وقفو پریان تا تا منت کم زما بابا مولا دسکوا گوتا دیر پیگی من پا خبال زیمان دیوارش دسکنو زوتا موز دسکوا گوه دس و گوه دس چه سکره غماری بی
बस का दे दो मखदा सबर का और बल दे दी के लिए दस्तूर दे काका। बाबा तब मैं जाता प्रयोग कर दूँ। बाबा तब मैं जाता प्रयोग कर माँ को तादासी दरों में कि जो स्थान खबर है बाबा तो वापस रचित स्थान नहीं खबर।